صحیح ولګی دا وعلیکم السلام ورسید خیر سلام او خټک د دې رغلی بابوت ده فاروق ده او وکاس ده اور په ګینګو اور په روان ده او کور روان ده بګی بس درا کې نوس تقریبا مې ډېر ډېر په دې وځرا کې تیرې کې لکه دی ایروجې چې مسکیتان ترونه پیسته موږ دلته پښنه بي پورې نوس بس چومو بس روسی بکی بس شربت مول ما دي ار سر برابر دي نن مو سپیشل گیسټ خټک درو وشت لري او مو مستر لري کی دي او بس تاسو کې سره توفي غوږه وي سه کوېشن وي سه پښتنته نه کوي نو بس حاضر دي بس مو تر ټول ته نو سلام چې شو دي ګوري سپیشل وي سو پر ټول مو سو پر دي نو سلام یا یا لګاو ټول مسافر ایڈوانس اختاروم برات چا بس جری کې نو ستو بس ان شاء الله بس نن اخیری په اسلامي د سبا پات نه لګي بالکل صحیح ده خټک ده بس به د خدای په خیر او په خیر دی راو ولی دارو جا امين امين قاسم اقبال دبیا سلام علیکم السلام رضا خوشاله اوسې سکندر علی خټک سلامونه ټول ته وعلیکم السلام ساج خان سلامونه سلام جواب وعلیکم السلام فاروق الرحمن الرحیم نن 28 رمضان دغه 28 رمضان شپې موهره په باندې ورته بجې دي سبا ته موږ الحمدلله نو ته خپل کلی کې ما د مې درور په وجرې کې کاخې ته بار په خپل سره نشته او جمعه ته نشته او نو چې نو یو کې چې ریکارډ کیږي کلی دی په کومه دي وجرا او بس موټر پچ دو موټر په دغه ورځ کوم کوم ته راځي وځو کې ګوره موټر په ټول ته دو سلام موټر په ما ملګرو تر افا او مې لکه وځي کې دو دو کول مو دو روجام په وځري کې تیر راځي السلام علیکم سلام او خبر وو سمې شلې دو ملګری ته کا کولی کې خو سره مو ته دو ریکوست کوچ راځو نو دا مو لکه دې کې دو وځک دې اکی تیر راځي وځري کې بجای دې چې په 100 روپۍ کینو ولارو گینو شادي تیرو سیو الکون دی ینګ الکون بلکې دا د خپل ینګ الکون ته مشیرا نیکست نیکست رمضان چې ورځې په دې وجره کې وو کینه صرف دوه وجره نه د په موږ سره نور وجره شته بلکې موږ د ګلی کې وجره شته د وجري چې ابو دي شنو شه مو د په خپل خپل اکسپیرین مو دی چې د دې په دې فیسبوک په دې ورته باندې وشته دمو کدينا زه او د کوشش کوم خو نه شم وشته خو یو کیو حال شته کچې له وجې ته راځم نو دې دې ډولات نه وشته شه او مو دا وکړ چې دینه لکه یک یو غاشته لکه حال شته چې د پوجره کې کینو یو راځه لکه مطلب دوه وجرا شي دوه مو پرې کړم په فیسبوک ته وای مو مو پر ورته اپته دا کدي ته غاب شو ولا مو هغه یار چې غنه یې مو کلی په کې پېدې شته مو لاره کو پرته چې دا په کوم درمه مو په نور وداري دا به کار شي هغه دې کې ما وداره ټیک ته چې مو کړه د پوجې نه لکه تر شراش په لکه خو چې دا بل خپل اخوان مې نه یزار کوم نو بل چا څه کور چې مو پلیر کې ودری بلکې مو د کشیرو مو دی جوړ دا مشره کته کور دی کوشش کنا دا تاو کنا سپورټ دی په دې وجه تر اوسه چوو چا کینا او مې الحمدلله دې دې مې پوجره کې چوو دي شم چا مې ټولش تا غاشتا بل در کې یانګل کون ته چې بل کول ته چوو سي مو څه کرم بورډ کې کرم بورډ پته دي کدا لړون مو نه کدا بو دي چکه مګه کوي ایک سر گیم کوي کا ایون کرکټ نه کوي فوټبال کې سمون اړي کې دي دا نه راوته دا بجای دیش نو چې دکړه راغې دی غنګ غنګ غلط راغې دی ټیکلو کې پوښتنه چې په روم دی کې نه وجرا دا وجري کې مو مطلب غوږی یل کوم چې مشرو وجري کې نو خو مې په دین ولات باندې راغلی بلکې دوه مې مشرو نو خپل چې یو په دې کې کې راول زه غوړم دا خوښ مې د غزي را ور دکې نو مې کې جیرون تا مشرو کې مشرو مې کې دی خپل کې څنګه غوړې کوم چې او کوم یو نو کوم مشه لا په یورپ کې د کوم په ځان چې ګور دی په خپل لا کا یورپ کې مې ته دې ګور چې مې کېنو مې و دې وندو کېنو یو ورته غاپول خو دین نه وی او الحمدلله موږ د وجره شته د وجره وو دي شلې دي ته وجره کې کینو خو مې ته یو بل ځاګ غره کبدلار کې کینو نو ورته دې موږ د فیوچر چې دا کومه مشکله راغی
مون د یان غل کوجی دوم خرابي دا یم یان غل کوجی دلار وی دردی و ما غادي کوجی نو بیا رپورټ کی واکه پرته کوم یان غل کوجی ډیټ یې لنده خو چې مون دې ګاړ مون له کپن ته مې څنګه څنګه چاله او مون یې دوم تر دې کو دنا چې مو دل تک نه ما دال تک نه دا دې وته ورنو ته باندې بل تر ورنو نه چې وشي چې مشیرون تک نه مشیرون ودا کی او مشیرون له ژوندۍ تیر کړی دا ته ایکسپیرینس وی د پښیرون چې موږ مشیرون تک نه کاشه په منځ کې سبا ته بل کې ته بل د وسته دا په بودا کې دی چې راځي کومه خبره وګورم خبره وکړم چې دا وګورم چې دا د دې تهذیب د کیږي آداب د کیږي طریقې خبرو طریقې هغه راځي یو یار نه له لوندې لو کې چې دی دا د مو دا ویم چې را پکې پاتې نه یو نه لوندې خلک چې دی هغه موږ په دې وجرو په دغه باندې لکه لږ بلخ کې دی دا چې هغه وجرو کې کینی هغه موږ مو یو له کومې پرشې دی زه ته ویل دا و چې هغه شی هغه چې دا موږ راوړو نو کله چې دا په کې دی روپ کاپ لگو په وجری باندې دوه چیرې وجرا وټره دوی شه دا سټک دا او سټک دا غټي دا وزرا مری بالکل فاروقی کو بھی خبر ہے وہ کرے اب ہم چوروں کی اجرے بڑا کے بیٹھو لے اب ہونی کھا لے سلامات شب بات بچو کچھ بھی ہو تو بکرا سگڑ کا بولو اور گوڑا بس ہٹ تھا صحیح کیوں سے سلی کا گوڑا پھاتا ہوں جو کھڑا سگڑ کو سورا کی یہ ہاتھ دل سنگے بالکل گوڑا بس ہٹ تھا کچھ کچھ بھی ہاں کہ رتے دماغ گرا کر کر خدے بک کی گول ما اوبش کی مولا تمشی تو لوڑی واس کوٹ لیا تھا لے کے بخو بھی جینے میں سالور طرف تا لوڑی بھی ولے گو اور یہ بک سنا بولی کی ہوا لوڑو اس اس پہ ڈھڑ بچا ما خدے میں نظر تھی کا بے وجہ ہوں کے پتا بڑ پسار رکھو شو گا کی گول بتا یہ بتا کہ مورے کو کون کی رتش بتا جو گوم میں بسو مورے بندی کیجو نائن بندی رولی کچھ بھی ہوئی وہ تھا واشد دا چاپ بان کے اپا ہو بنوی اسے واشد دا چلو جو دے بکوری تو سوک ہے تو تیم دی کتل ہے دے ہوئی وہ تا کٹنا ہے کئی بس تو دے بکوری تو سوک ہے پلیٹ ہمارا کچھ دے بھوئی خاندر ہے کئی رئیس تنا لیش گونی مخ کے لوڑا ما وہ دے چی باش لوڑی یار سو شاکا واہ اٹھا واہ واہ گول ماتا میں مدد شروع شروع دا بچنے کا گول ماف کھٹا کا پوش وی میرا ہوٹ ڈریک پا لگا بندے رہو کو کھوا دا بھورے کی دکان چا کا سیٹ تھا ہاں ہن بس پٹا کا بندے او پتر صحیح ہاں اوبل مڑے دل دا پکے خلو کو دی بس پرے پکے ٹورو دا ہابی کی ما سنگ آمین او چن دا زکی برو صحیح صحیح بالکل بولا بچ پتہ کہ جوڑا زکی جوڑا ساو کمڑا مڑیا راو کسو کھاڑ دو کھا بو میو پیسی وی چلی کی مطلب اگر مولا بو مڑے ڈھے شکوٹ تو ورسو شکوٹ تھا بالکل آ سختی وا صحیح تھا نہ جب کہ خدا پر خار سن تے گوڑی وچ کری دے گدی بڑے وچ چھتی ودا یا تے اسی گوڑی پر سرون کی لاغا تا تورا دا صحیح او بندہ سارے کے پخو نہ ویکا تو دیکھو میں پرونی کی دی چھو جنن صفا صفا او دی سنگے او او دو کمری دکانداروں غریباں تھوڑ بدر پھل کی پوچھ پوری بارو نے شاید پورے کوئی چھٹو گرے بلا کچھ کے گاٹے گاٹے سارے کنے بھی پکوا کر سپورٹ پسار کنے نہ بیٹو ابو جو بارون چھو کرا بیا پکڑا ویرو سپورٹ کنے نہ بیٹو کنے نہ کچھ کیا رکھا دے پکی کی جگہ سمندر بھی کھلا ہا ڈیرا ہٹا پوری ہو والا اس کا ہوا کر دی پھر بھی چت وا کو ڈر صحیح وا کو نے محبت ہوا جگا سیوا پور ایما شوم گڑے رکھ لے سو سامان پہنچے وہ اٹھیں پہنچے کو ہوے بابو یہ پتی وہ گلی گلی پتی بھی سارا گلوں غریب پوسٹ مارٹ دے ولایت کیو پرے در سرا ہو جاؤ مبولا سامان نو چت کو میں چاہ پہ دے پر کے او قسمت بڑے دے کو تو مڑو کی جو صحیح مڑا بس بیا بیا کے چارج دے سامان نو کی جو والے دے ویڈیو ویڈیو واٹنگ ہو گڑے کی گڑے مڑے بھی جیسے بولا او داو سو کی اسی گرم دے خود رہو کی جو نا سامان میں مڑو ویر کو وہ شوئی اگر تو تیرا نوری خبر ہے اگر تو تیرا بھی ممتے ہوندی صاحب
محمود لیدلی شي محمود اجازه داده دی چې خوانده ما پوش وکنه وعلیکم السلام جماعت کی پوښې نه ځای په پیسو مې سو خبرې پوښې ذکر نشته پیسو خبرې دم ما پاتو ته نشته چې دوار سپوتې پوښې کولی له سونو لغري کولی له سونو پوښې په ټینګر ګرنټیشته شي دې باندې خبره وکړه پوښې او اجرا خو ماشاله شاه زبردست اجرا دا صحیح ده په دې تنظیم پاروک ته اٹک ده شه زمون ته ټول عمران ده پوښې ټول مې یو کنه مطلب ډیر خسته او جنا دا مطلب اډوک دوي چې موږ په کې ډیر ټیم ته کوم نه دا جنا روجا چې کله نه دغه پښه مالګه کوم کوم کې اسنن روډو غواړم په فیسبوک خو چې ډیر خو نه شه چې دغه نه نوځي کنه بیماری دا بیا ارزه بده نه کوي دې دې نو مومن مسلمان وو څه ډیر ابراهیم خلاص سلام کې ټولو کې خو بیماری شي ټول دې دقیق شي کنه شو شه دې خلک دې سیسټم ولې شي ته بل شو نه بیماری کنه صحیح سره صحیح دې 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 خبر ہے خبریں بالکل زورا رہتی ہے غلط طریقہ ډیر کو څومره کمره شو هغه سره خو ستاسو سره کوم څه کوم شي شې شې ده چې په ځای طریقہ باندې ډیر خلک په ډاډ واډو تری پیس دي مور غر په یوه شهرون کا په دای کې به تری ملیا هم ته شي اب شي مو کې دا ته هغه په درې خبره نه څه کور دی هغه دی هغه څه یو کا خو شي زنون ته ستوي خو شي زنون ستای نه په ماکره خو شي بیا ورځ چې کار ته وي غوړم ته ځي نه بای جی بل لوست کین خدای په تاسو چا لوست نه کینی خبر چې کټ ته وځي جی دی مودي جی ډایرکټ یا الله تعالی خري دو مارګم یو پردا د خپل په وستري صحیح پوښ وی بالکل هغه خبر چې اټک ته په سمه سمه بیلې لوړلې پوښ وی هغه خبر سمه سمه بیلې لوړلې دا به جاي د دې کې صاحب دوی د دې بیماری چې په اټلي کې ډیر ګډاګور لوړو خاطر دي کوم 50 نه په پورته یا خو ډایرکټ ختمه اگر چې یو نیاز یو نیاز هم مړ شو کنه نمبر اکہتر 79 149 149 تکڑا مرگر
آری و خبر کی سر دانا چی کنی پوچرا کی نو بیان بیر کی یا بیان شب کی پا کبرونو کی زیم چی کنی چی کومی ریز نا دا غا شروع کرد دا وائس آف کوٹلی کلان پیج نو زیم چی کنی پا آری و کابر کی پا آری و مڑی کی پا آری و منڈ کی پا آری و ودک کی پا آری و خبر کی و شپیشلی دی کوم پا منڈ کی زکر چی مو سر لگا مولی دلے دے گرزی دلے دے منڈی وی نو ز دیتا مبارک باد وی کوم و توسو تا دایاما چی دی وصل زیز جوڑا کے زکر چی دا سوم خلقی گوری کنا نو چی ای بسڑی تا ای وصل زیز و تا کئی نو آغا لجبنی کی نورم پاس چی کنا منڈی تردی تا بینورم تکڑا شی نو ز توسو تا خوز کوم کم چی پا بار ملکی ما ورونا ما خیندی ما مرگری ما یاران دوستان ما اکلی عزیزان یا نور سوک جدی اپنا دیتا خوب شکل ولدی و غیت از دایی اما چی اللہ پاک ما دو رمضان پا خیر خیریت پنید خودی تیر کی و اللہ ما تاسی خوشحال ساتا و اللہ دی موش خوشحال ساتی و باز دا خبری دی ما مخی خوالا که ازش پیشی دی وای صاحب کنی کلان زدیر مشکوری ما زکر چی دا ما پا عرضی کی پا عرضی و محاض بانی دا بیدل دا چی مندی تردی کی و عرضی کی توسو تا عرضی و شیشی نو لکه زای دایی اما چی توسی وصل افزایی بیر کوی چی توسی وصل افزایی بیر کنو دا علاق پرش بنی که نوری مندی تردی کی و ما مخی طولو تا دی رتلون کی اخترون برکی چی سوم را رتلون کی مگوری و وسلام کامران دا بچه کارو کلو و سوزگار شده شدی که دا سایه سایه ده کنه نو بس تبو یایی بکه دا سلامونه خطول دی مصافر رو تنخیر سکری دی دا دنگه مشیران و اجراوا و بس دکا زراوا و بس خودشی و دا غسی روح مکلل و دا دی کریم شا و اجراوا و بیا کریم شا نا دلشا تا پادشوا دلشا نا بی روگان شا تا پادشوا ای روگان شا نا بی کین شا تا پادشوا ای کین شا نا بی ساو گل تا پادشوا او باز دې هغه باندې کا چا خدمت خدمت نه کوول بس به مور رو کړل به دوران کې خو پیسې ډیرو خلکو سره دې چا ډیرو کوول بس مور رو کړل او بس ټول دوران بس پکې گزارا کیږي بس تم دې پکې پس کوي او دا غوې مشیرانو اجرا و زمونی کې به خدمت کوو هم شلو غریب بعد هغه بعد دې چاړو خدمت اړو کړل او بس شاړو شو شاړو هغه و بس روغه مکلل او نور مو طرف نه ټول مسافر ته دوا سلام او کسوک مو چاسا بولا لگی ٹھول تا سلام کو او ٹھول مسافر دے خدا پاک بہت سوتی سلام بالکل ہار سکی شوزامون بالکل اے ون خبر ہو کی پوچھے مراد آرشی کی منڈا ٹوپ وغیرہ وغیرہ وارشی کی نگا ناغ دے گا نا پوچھ خودے دے تا لگا ایمان دے سلامات کی خودے دے لگا آمین آمین آغا دلیوم شاہ کی پوچھ چی منڈا پر لگا آرشی کی بلکل بلکل صحیح خبر خواہ خبر دل سی دا چی بس دقا زندگی و دقا دا روانا دا روجا خیر سرمند آتائی سوا سباتا اونت دیستا تو زیادی چی کنے دایوی روجی وانی سی سی رو سینا چی دیش پورا چی نو سعی دا خو لکا نا بفادا بفوش کنا بی دوی چی کنی اسلامی طریقہ کنا چی کنی اونتی چی سپاتا ندکی میاست بگوری گنا چی میاست بگوری گنا چی میاست بگوری گنا چی میاست بگوری گنا بو صحیح صحیح چی گویان پیش شو سرگو پر رات کی تیرشی پر غریب تیرشو پر مندورا تیرشو بلکل شا خود پر بیر که آغا نور خود نمو یسا گولی مو یاد آتا نانا دیر خوش شو دی مدلی پانی سے موش بوری آغا تا ریکویست ده چه مطلع پدای خبر بانی روش نیو آجی سیر ای مشت سا آغا ده او کرا چه اولا مگوری چه گوم مارلون دا مدلی سیب سره ایمو یه شاتر آنو ها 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 نبا دا مشهد آغا سر آنو نخا با دا با موغا مبتی پا پرده تا بیسی مدلی سیب تا با مانی روش نیو آجا و چه ای مشت سا آغا لاز دولت بجی که لازو بجو که به ایلو موشی بالکل صحیح روشی عدالت کی بجلی لوڑا بجلی لوڑا تو مورا بنے سکتا ہوں گیارہ بجے
وای اوس روان شو ولا فون کرے خدای کو بشی امی مخک کینو ولا پاس کو نور دی تابر سرا ها نو یو ممد سرا نو نو سرا چیو پریدا لا کمڑا لگی دی کیپ تا پریدا نہ بیا بھی صحیح بھی پڑا چھ دھول چھ کچاریو نہ رے دھول چھ کچاریو نہ روان شو کرا ها چھ دا پڑو ترور سدو پڑو سب خدی پر پٹی بالکل موچے بچا جو گرو چپلون کیا پلون کیا ٹیم مت وچ سڑی 11 دی او اسمی دا سڑی 11 بچے وی کنے سپی دوست سڑی 11 دوبارہ والا کو اگر تم چھ مو بہتر ہو ہاں تو تو جند دی تو بھی جند دی نہ تو تو میں اوپر اوپر نہیں کرے سی پی جند دی ابھی تا شوٹ اوپر دے تو شوٹ دیوال بنی دین کی میں کسے دے سپری دا بول خبر کا والا کالے وہ حالو تے شوٹ اوپر دا با واغه دغه مو باندې خوشی مو غاډ بیندو نه خو تا کې شو هغه په تیار کو دوه نه کاني او دې باندې ماشي دا روشه کنا خو تر روشه دې مو ته خو دې دې ابي دې نه مړه مو ته دې لوچی مشري سړو صدر سے بھی چروشا بندہ تک یہ ابھی تو لوگ ان کو پتہ رہا چاوا کو ہو دی چروشا دو کو کیمرہ گئے خوش بھی میں کی دیو میں وچ تو نا میرا نا میرا چا پڑھ رہا اس گپ شپ تے بس مائن مکوے زکہ چی اسان لائن بنی ڈیپ دی کمنٹ نہ ڈیپ کی جی ہو مزیدات غول زکہ چی کمنٹ نہ ڈیپ دی گپ ہم زیاد تے کنا نو مے چ دتو سے گپ اورے خبر اورے کمنٹ نہ ڈیپ دی کنا عابد بھائی لگے دا کمنٹ نوں اندے پڑھوئی لگے نے او بس خبر ایم زیوتی دی اندے کہ نو یغیب واجب ہوندی
د کومنټونو پړولې نشو خو ان شاء الله کوشش وکړو چې پړو وکړو او بهرال چې دا خبرې وبرې دی وشي نو ډېر زبردست کومنټونه خلک دي او خوشاله باد اوسې چې هر ځای کې او چې تاسو دا پیج ګورئ مو یې سره او دغه دې مو یاد اینې نن په دې حجرې کې نو اوسي بلکې نن نه خو لکه ډېر وخت نه کینو په دې ځای کې او ډېر شونې چالوي چې دا کسان ټول په اتفاق باندې نو اوسي یا سړی د شیبه د خبرې نه پوهېږي په دې کې نو ښه نو اوس په هغه کې ټول موبایلونه مې لوسونو ته نیولي وي بس سترګو ته او هغه چې مخته نو ډېر ټینشن جوړېږي یو قسم دا خو بهرحال کله کله پکې داسې ګپ شپ باندې کینې چوکی نو کیدې چې جبر تاسو ته بیرول اونې موږ خو هغه ته ته هغه په خپل نوم ځان یو یو مون تاسو بیا کې چې یو څوک سره مو بندرات وکړه او دا کیدې چې زه دې ته وتا کی او او نو کومه د فاکتور او د مینا وڅو ده دا زه مو بیا کې پیګه او کومه د فاکتور دا وګاته کومه اثر هغه کوم هغه مخکې ده نه هغه موږ باندې نو مو هغه مون څومره چې مو وته کنه سبا 60 تک ورسې ده زوړی خپل تل کام ضروري سي ځای کوم وی هغه وی ولا اوای خو ته زو دیا ته بوتری چې بوتری نو خپ کاس بولی چوڑا نو صحیح صحیح سټل کار کوي او خپل طرفه صدر سے ته دوا سلام کوم سره رشید الله خطا ټیچو وعليكم السلام ها رشید الله وای سپیشل سلام وای ګور ولادت سلام وای وی رشید الله ته صد دوا سلام وای خبره خاط می کوم او شاه زمان خټک ورکه وای تر په دواسو په نوو بیا خرو کرا وعلیکم السلام ها اوشوی صحیح او اختر زمان ته دوا سلام ونا ورپی وعلیکم السلام ورپی اختر زمان کنه ورپی ورپ سره ها زیر ته دوا سلام ونا ګوډه طرفه صحیح شیراری بای ته دوا سلام ونا ټک اٹھو اور کرک ته ګوډه طرفه دوا سلام ونا یو دوستا کرک تر عمر کی مختلف او روجی اس پتہ نه لګی چی دوته پر اوسه خوره تا مو تا افتاد افتاد اسپیشلی زون مخیا وای موی مخیا ودا پٹولو جمو بسنګون په کوم ځای کا سویزرلند کې پروت دی کا چیلیا کې پروت دی او ملکونو نه میوته ولې ملکونو ملکونو نه میوته انګلند برتانیا ها ها صحیح ده صحیح ده بالکل صحیح ده صحیح ده تفریده لکمنه صحیح او سویزرلند او اشریا نارمه کینیډا کینیډا
اله قبل میں کینیڈا بچو جی تو خبر کٹ کوما صحیح پورا کرسی دلو کھا او کنا او صحیح بالکل اتر کے گرتے کی کرتی کر تو جو میکل کی کیسو کینیڈا بچو تو سے میں لوس پیلو کو بابا تو اچھے دی پوسی چا نہیں سپورٹو ہے سپورٹو بھی تلے ویسے وہ ہے مویا بچن چی یا پروٹوکول کرتی دا سی اوترا وہ اوترا کی کرتی کوئی تو اچھا دا گوت تو اچھا تتا نغلے جا لوک نو ما ول ما ما کو دا سو دس تے دا مورا دی دی کا صاحب بو دا مش تو نو ہے دا مورا کو دا کی تو سونی بتا نی زے ہا دا گاو دے جان نے سامنے روز جی بخشت افضل خان افضل خان بس پکو نشتا ہو گپ شلا گئی پش ہے دا مورا نو سکنا گپ تے گپ تے ہو صاحب کے ما کرے دا سی خبر اسی نا گپ کی دا سی خبر اسی نا کرا خیر خیر خبر کرے خبر ہی خیر کمنٹس کرے خوشی پر طریقہ بنی کمنٹ کمنٹس کرے اسی خبر ما کے بده بن سڑے جسمن کی اگا لگی وہ اگا چنے میں موچ دے وہ یہ لگتے بس اس مو تو اس مو غلی شی اس ہٹکتے ور وڑا ہاں مطلب میں خیر او خیر السلام خان میرے خبر ہمیں دھاکا کرنا خیر ہے ٹوکا ٹکا نہ کرے خود سے بیوڈا نہ ٹوکا ٹکا نہ ماں کرے او او صحیح صحیح بالکل نہیں جو نہیں سڑے ہو کہ کی نہ پوزیش سس داکی کوسی تو لے شو نہ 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 اجے فون ہال دے کہ اگا دے کنا دو سلاو دے کنا لے بنی نشی دوال دی بند گڈو کی نو سی ہادی دی بنے اگے پشوش کنے میے سے سے تے ما ٹیم یا گا خوش پرشتی اس تے بس تے لے جو نس کھٹک سر صدر سے نماتا دا وصل ہو گیا نہیں دا وصل ہو گیا ہاں وعلیکم السلام صدر سے تے جیننگ پکرا ہوا او سی لو تا نہ نہ منا نہیں تے سکے تو تا گپ نہیں کھٹ خوش گئی نہیں تے کس ضرورت تو تا لگیا یا تو دنیا گوری روزی
خا نه بس پلی سبه ده تمنه لی بیگه نمشه یه بل چه ها خا فو بلکل بلکل نه نه صحیح تک خبر نه او کنه او کنه او کنه نیکسٹ الیکشن کی بلدیات الیکشن کی ہاں سب پروگرام ہے مطلب موہن ہزار بولتے ہیں ڈیویژن نہیں نظر سب الیکشن سب کو مشتے ہیں پورا تقریر مکمل ہو جائے گا تقریر کا نام ماشاءاللہ صحیح ہے شروع زرو کی پھر تقریر کو ہاں او سب تو دس تقریر بھی کم ہے سکا چلو نا راجے ایمران کا نوری تقریر ہوتی ہے ہاں نہیں لو لو گا اخر نمبر بالکل خٹک میں ماتا ٹیلی فون لا لو اور ڈیر خوان کی ڈیر زبردست خوان کی چیز کا چدم بلا کسوان دی کلی ودا نو سودا سی نڑے رمضا کی چدا سی نو سو دو جری کی ڈیر زبردست ونی کور دے فاروق تب سے آئی بیا مزے چ کرے خبر ہی ڈیری دی خوب بس لگائی لگائی وہ سرا پشاور تلو پشاور مکوے زیڑی مکوے مہربانی ہو کے رمضان میشتا زلن ماز وروی گپ شپ لگوے خیر دے پو غلط کو میں نہ نہیں گرے جو کہ مہربانی ہو کے کڑی شو سکتے ہیں بعد سے دوست رشتہ پاس صحیح ہاں کپاندا بگیرو لو کپاندا وہ تر پتہ وہ سلو ہوا کپاندا کپاندا بگیرو لو سپیشل سلو ہوا مش طول طرف نو سوکا مولا طول طرف نا طول متقط دا وہ سلو ہوا وہ سم ڈارا نو تھی سلام علیکم تاجر خان دا تاجر خان نو میرے سامو او دا ما گیٹ ہوندا لگا ولے کنا اذا کا بس ته روغه د ساوک لکه نابزل خان پوش ای لو یو د ته وای چې خپکی جما پوش میکنه نه مو کنه کیمرا یو راړو مدي پلا کیمرا دې پلاکیش بس باندھ گزا خیر ٹیلی فون اس ٹائم کی مارٹین کے ویزا خبر ہی پتہ نہ بندہ ہے وہ کنا بس اگے تو کوئی محمود خان خیر رضا مرا گپ سے لگی مرا محمود تیم چ گپ سے لگی خیر رضا آسو چی دے گپ سے لگی ہاں
بالکل بالکل وقت تو بھی جیڑی تو بھی سو کمڑے بھی سو پوشم دی بولے شما اڈیری پیڑے روڈ لے کر او اس کی دا بڑا بس بڑا سو دے گی راشی بیا گنا نوٹ پہ دو شی مدرسہ نوٹ پہ دو شی او بس اب یہ چ خدے کو تیار حال کے دو گئی چ سب گو کی موت یا یو عزت خبرے کی تشراوی پوشی صحیح صحیح ما بات ہوتی عزت کو دل مجر پچھ کی دجی مجر پچھ کی تیتا نوس نہیں وچا سر نوس پوس نہیں اگے خوری خبر او ربو گاڑی والی خبر ہے اے چاند تے دریز دے ویلو سمجھا تا مگر ایسو کی بھی کرے دو پیرا جھوٹوں دا دریز دو پیرا جھوٹوں دا مے ذمہ راہ دو سالوں یوں نہ میں تو جی مے ذمہ راہ او بنا تا بنا تا بنا تا زمانہ او انہاں دا ورنہ نہ تو تے تے ٹاپ پیر اگری نشہ دا ٹاپ سچے والا کر دو تے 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 مجھے سڑی کی بھی نہیں سیٹ دا اے بالکل بس چپ کرنا جسی چپ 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 او نوانا دماغ شروع بنی دے دماغ کوڑ کوڑ صحیح دے تے سدرے وی دے دماغ دے مشے بن دے دماغ شروع بنی سگے صحیح خبر آ تو میرے دے اج پیندی می کے غریب تو لگے دکاں تو ہاں جیسے بولتی پوتے تے جیسے تو پتہ لگا دے دوما دو پتہ ہاں اسے دماغ کھلی تو خبر نہیں پوچھ تو خبر صحیح دا دے تو میرے دے دوما میں بولیا کمنٹ دے دے پیندی دی میں لگے آج اٹھلے تے ولی غریب دے دازی پیندی مطلب بالکل چاہتا بھی
وډ بنا شي خار بوته نو نو کس ته غریب یې څنګه غریب کومه لا تکې نه کومه غریب واجه سره واجه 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 ورته وشه واجه سره ریس سره دا کې چې کوټ ته چې پیپې سره نه لري کا اخاله کې مله راغله کوټ دي جا اس ګورم ګار دې کې کار کا صحیح شه او او خبر خبر قوم سره کوم یاد کی وی قوم دې پر ضروری ہے چې دې الیکشن دې پر منډا وکړي نا دغه خبر باندې زی دغه خبر خلاف کوي چې قوم باندې آر کله پر اشاره ودی باد نه چې سم مثلا پروشي نو ودارې مو سره په دې کې کوم څه ضرورت کیږي ته مې تو چې نه خیر ده کمارو سره زه خبره کوم او ته کوم خوښ کر کې لکه مو سره دا ولا کوم چې څومره خلک دي نه ولا چې چې دې مو یې قوم سره ټوک منډه کوي او چې منډه د سره کوي کنه نو تبو دي چا غوا وروړي وروړي څنګه کوي زما خپل مو خپل دا یو سوچ دی کلی لکه انسان خو یو ځان ته خبره کوي کلی سپید نه زدي خوړ نه لوندې لوندې لوکو خلکو سره ګورنر سه بچو سه نه ایستو بالکل صحیح خبره وي کوم سره به کومیت کې منډه بم کې تکلیف پم کې لري برداشت پم کې صحیح خبره بل ترما دی الیکشن خبر دی کنه کچیر یو سړی ځون ته دی الیکشن سوچ کی کنه چې زما په الیکشن منډه کومن او مو ته په الیکشن کې غارو کی کنه دا ارس دی رب سره ټول کورونه رب کی کچیر ته چا ته یا لا دی رزو دی پر منډه کوا کنه نو الله په پیتو سره خپل مدد کی انسان مدد بل شون دی کی چالو و یا الله مدد دا وی چې هغه تو سره خپل الله په سم مدد کی کنه بس به انسان ته ضرورت پاتې نشي الله په انسان یو وسیله جوړه کی سیستم چې ته الله په انسان هغه کی نو هغه ته انسان وسیله جوړه کی هغه طریقہ کې روان دي او موږ به شه باد نه غړو کچا منډی کې چې الله دې وسره شو کی هغه څه نه دی هغه الله دې وسره شو کی او لکه مطلب انو جا کړی دی نو الله په شنه ته ته ګوري ټیک دا او د خاص کر کې موږ د پورن کنټری ولا شو کوم دي کنه د موږ سره غواړي حقیقت کې ډیر مدد کی ولا یې خوشاله سو هر غریب کې هغه نه ټکر به زمانه څنګه او د یاد سره سره روانه ده دا له ما دې را له دې کې دې دې ګری جو بو ها هر غریب را روانه څنګه خوش وي تو به وې چې دا کرے شي په سبي څه شي خوش وي دې مزي چې څه چې باندې ګور نه پاپل چې سينو باندې غاټي خبرې په کې پورته دي ډېرې دي په دا باندې تو کې چې کوم نه نه تر به خپل کلی ولا بالکل خو شي خپل کلی ولا نه واسه هیڅ څه نشته ټمپرور په دې ولې کنټرول لږه هغه بالکل کلی ولا بیا تار په یو کار بس دې دې اسه خیر سره وکي په غیر دې نه زف یاما چې هرا کای چا پکې یو بل سره سزله بدوی وي نو دی الله رضوا دی پر یو بل موب کې او بس خپل کسا کې یو بس کلو نه زوت کې از رونی نه کې نه بوزو نه وسته په دې ژوند کې هیڅ پوت نه دی او هر څه چې دی دی مزکه صاحب ته راخته دی هیڅ پوت نه دی دنیا کې او بس دا دی چې کلو نه کلو نه کم اس کم چونه کې په دې دی نه کې پیس نشته دی او دا دی چې خپل کسا کې صحیح وخت روي ها مو یو غټک د دې د کار د دې په کپړو ټول هغه له دې چې ټول ځان نه مو پیګړو عبد الخان نه وکړو خبره د دې ده عبد الخان مو وکړو ما نه ما به کمنه ورور دې بس ما به کمنه یا په دې کې څه نشته بالکل عبد الخان ته خبره هو ته مو په نګو دا بس ما به نه خبره دا نه او بل هغه خبره چې کینا په وس چې کینو الله تعالی چې کلون دې زیبه دې بشنې وي په شي دوغاش ته بده چې چا کې نه بغز پړه کې اوس او د اسد کې روزي صحیح نو خبره چې پاتې دنیا دا اوسه غلا ته مله ته شي نو بي غلو په سیمه یې توزي دې کور دا چې لوشي دا هغه په دې ته دې ودارو شو خو شي توزي په شول چې هغه چې باندې ګډو کې نوستي په شي نو مې توزي هغه دې پر کنه مې څه دمه سره ټیم زیات نه ده هغه نه خو دې کول کوو به توزي هغه دې پر توزي په شول شي او بس اوسې باندې او ورستو به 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 نو بي خبره چې او لجونی وقفه کوو ان شاء الله او بیا د ته پلاین باندې بیا رسو پلاین باندې اوس خیر سره او په هر ځکه چې خوشاله بود اوسه
وو ترکات مګړي ته ورنه باندې کې دلې مایند کوي ما غاب شپ ته ټول وو مې مرګر پور تر ما پوښ بیا کنه ته نه را کوله دا نه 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 I love you too. بالکل ها زړه ما نه نه ها او زه ته ویم چې ټینک یو وایته خپل نکړه لایک او اډ یې نه چې ته زه ما چې لا به دا نه کومه دا په لاین باندې رسول خدای ستې پیسته خاله